بسم الله الرحمن الرحیم. رادیوس اناټومي. په تېره ویډیو کې موږ د هیمورس اناټومي په اړه باندې ویډیو جوړه کړې وله. اوس راځو د رادیوس اناټومي ته. لکه څنګه چې رادیوس په پور ارم کې موقعیت لري، یعنی یو له هغو هډوکو څخه چې دا د فور ارم په لیټرل برخه یا وحشي اړخ کې موقعیت لري، هغه رادیوس. فور ارم له ایلبو جاینټ نه تر ریسټ جاینټ پورې ده، چې یو انسي خواته میډیل خواته د اولنا هډوکی لري او یو چې ده وحشي خواته د رادیوس هډوکی لري. او رادیوس هډوکی چې د څلورو جاینټونو جوړولو وظیفه په غاړه لري، یعنې خپله رادیوس هډوکی د نورو هډوکو سره څلور مفصلونه جوړوي. په هغه کې چې دا یو رادیو هیمورل جاینټ ده، چې کوم د رادیوس د ارټیکولر سرفیس او خپله د کفیچولیم سره د هیمورس جاینټ جوړوي، نو دې ته رادیل هیمورل جاینټ وایي، رادیو هیمورل جاینټ. او بل چې دا د اولنا سره دوه جاینټونه جوړوي، چې یا په پراکزمل کې موقعیت لري او بل چې دا په ډیسټل کې موقعیت لري، یعنی یو پراکزمل رادیو اولنر جاینټ او بل چې دا ډیسټل رادیو اولنر جاینټ. او بل چې د کارپل هډوکو سره ریسټ جاینټ په جوړولو کې برخه اخلي. د دوه کارپل هډوکو سره په ډیسټل پارټ کې جاینټ جوړوي، کوم چې د سکافایډو لینټ په نوم باندې دوه هډوکو سره، چې بیا به وروسته ولولو په ډیسټل پارټ کې جاینټ جوړوي. او د خپله رادیوس چې ده دا په لیټرل سایډ کې موقعیت لري او دا موږ له انټیریر نه خپله د رادیوس شیپ وینو. لکه څنګه چې رادیوس هډوکی د راډ شکل لري، نو له دې کبله ورته رادیوس ویل کېږي، یعنې راډ خپله میلې ته وایي، نو د میلې شکل لري، له دې کبله ورته رادیوس ویل کېږي. او خپله اوږده هډوکي چې دي، رادیوس هم اوږد هډوکی ده، دوه نهایات او یو محور لري. رادیوس هم درې برخې لري، چې دوه اینډس لري، یو نهایات او یو شیفت لري. اول نهایت چې د کوم چې هیډ پکې موقعیت لري دا فراکزومل اینډ ده، او بل نهایت چې د ډیسټل اینډ ده، چې د کارپل هډوکو سره جاینټ جوړوي. او دې ته سوفیریر برخه هم ویلی سو، لاندې ته انفیریر، لکه دلته په شکل کې لیدل کېږي دا سوفیریر ده یا فراکزومل اینډ ده، او داسې ده انفیریر پارټ ده یا ډیسټل اینډ، او په منځ کې چې ده شیفت یا محور ده. اوس راځو په انټیریر کې موږ سوپیریر پارټ چې ده د هغې د اناټومي په اړوند باندې غږېږو، یعنې خپله رادیوس اوس موږ له انټیریر نه وینو، له مخې خوا نه وینو، او دغه چې ده د رادیوس سوپیریر برخه ده. نو په سوپیریر برخه کې چې کوم ساختمانونه لیدل کېږي، هغه د رادیوس هیډ ده یا هیډ آف د رادیوس. دا برخه چې ده دا د رادیوس هیډ ده. په هیډ کې چې دا ارټیکولر سرفیس چې دا لیدل کېږي او ارټیکولر سرکمفرنس لیدل کېږي. ارټیکولر سرفیس چې ده د خپله د کفیچولیم آف د هیمورس سره جاینټ جوړوي، کوم چې په دې تصویر کې نه لیدل کېږي، دلته واضح لیدل کېږي. دا ارټیکولر سرفیس ده پر کفیچولیم آف د هیمورس. او بل چې دا ارټیکولر سرکمفرنس یا هغه حلقه د مفصل جوړولو لپاره حلقه لیدل کېږي، کوم چې دغه د رادیو اولنر جاینټ یعنې د فراکزومل رادیو اولنر جاینټ په جوړولو کې ونډه لري. که دلته په شکل کې لیدل کېږي د ارټیکولر سرکمفرنس یا حلقه ده، کوم چې د اولنا سره جاینټ جوړوي، دې ته فراکزومل رادیو اولنر جاینټ ویل کېږي. نو دا خپله د اولنا سره جاینټ په جوړولو کې دغه ارټیکولر سرکمفرنس برخه اخلي. له هیډ نه لاندې بیا نیک آف د رادیوس ده، دا د رادیوس نیک یا غاړه ده. بل رادیل توبراسیټي ده، دا یوه غټه بارزه ده چې د رادیل توبراسیټي په نوم باندې یادیږي. اوس راځو د انټیریر نه چې په شیفت کې کوم ساختمانونه وینو او په انفیریر پارټ کې کوم ساختمانونه وینو، د هغو د اناټومي په اړه باندې. اول چې دا میګه میډیل سایډ ته د رادیوس انټروسیس بارډر لرو، یا د دوو هډوکو ترمنځ سرحد،
انټر اوسیس دا معنی چې د دوه هډوکو ترمنځ. په دې شکل کې ښه واضح لیدل کېږي. خپله اولنه هم انټروسیس بارډر لري او رادیوس هم انټروسیس بارډر لري. دلته یوه ممبران یا غشا ده چې دلته انټروسیس ممبران ویل کېږي. هغه سرحد د رادیوس چې د ممبران پسې واصل د انټروسیس بارډر اف د رادیوس ده، او کوم چې د اولنه بارډر پسې هم د ممبران یا غشا واصل ده دلته هم انټروسیس بارډر اف د اولنه ویل کېږي. نو موږ په میډیل سایډ کې انټروسیس بارډر لرو. او د رادیوس په برخه باندې چې کوم فرامین لیدل کېږي، کوچني فرامین چې د هغې نه رادیوس ته غذا کوچنی رګونه شریعه ورقو په واسطه باندې رسول کېږي، هغه ته نوټرینټ فرامین ویل کېږي. او انټیریر کې موږ کومې برخې وینو؟ یو بارډر لرو یعنی انټیریر بارډر، خپله داسې دا انټیریر بارډر ده، رادیوس انټیریر بارډر، دا انټر اوسیس بارډر او داسې دا انټیریر بارډر. او بل انټیریر سرفیس لرو کومه چې د انټر اوسیس بارډر او انټیریر بارډر ترمنځ انټیریر سرفیس ویل کېږي، یعنی مخکینی سطحه. دلته دغه مثلث ډیر مهم ده. که چیرې موږ رادیوس کاته کړو نو موږ ته د مثلث په شان باندې مقطع راکوي، چې په ده مثلث کې به دې طرف ته انټر اوسیس بارډر ولیدل شي، انټر اوسیس بارډر، او بل چې دا انټیریر بارډر به ولیدل شي، انټیریر بارډر. د انټر اوسیس بارډر او انټیریر بارډر ترمنځ چې کومه سرفیس ده دته انټیریر سرفیس ویل کېږي، دا موږ ته مخامخ سرفیس دې ته انټیریر سرفیس ویل کېږي. شاته د رادیوس چې ده لکه په دې شکل کې لیدل کېږي بیا پوسټیریر بارډر ده، یعنی شاته پوسټیریر بارډر ده چې هغه موږ په دې تصویر کې نه وینو. نو د پوسټیریر بارډر او انټیریر بارډر ترمنځ ده دې خواته لیټرل سرفیس واقع ده، لیټرل سرفیس. او د انټر اوسیس بارډر او پوسټیریر بارډر ترمنځ کومه د میډیل سایډ ته دې طرف ته میډیل سرفیس واقع ده. نو خپله رادیوس به 3 بارډر او 3 سطحې ولري، انټر اوسیس بارډر، انټیریر بارډر، پوسټیریر بارډر. انټیریر سرفیس کوم چې د انټر اوسیس بارډر او انټیریر بارډر ترمنځ موقعیت لري، او لیټرل سرفیس او بل چې د میډیل سرفیس. نو 3 سطحې او 3 بارډر لري. په میډیل کې چې ده په لاور پارټ کې اولنر ناچ لري، کوم چې رادیو اولنر جاینټ په جوړولو کې برخه اخلي. دلته ویکټور کې چې په نښه شوی دی په دغه تصویر کې لیدل کېږي اولنر ناچ. بل چې دا کارفل ارټیکولر سرفیس ده، یوه سطحه چې د کارفل هډوکو سره جاینټ جوړوي په انفیریر کې موقعیت لري، دلته کارفل ارټیکولر سرفیس ویل کېږي، دا هم په لاور پارټ اف د رادیوس کې لیدل کېږي. بل لیټرل طرف چې د سټایلایډ فراسس لیدل کېږي، کوم چې په د پوسټیریر تصویر کې واضح ده د سټایلایډ فراسس ویل کېږي. اوس راځو د پوسټیریر نه د رادیوس اناټومي مطالعه کوو. پوسټیریر اف د رادیوس کې هم هیډ اف د رادیوس، نیک اف د رادیوس او رادیل توبرسیټي دا لیدل کېږي. همدا رقم ته انټروسیس بارډر په میډیل سایډ کې لیدل کېږي، یعنی که چیرې رادیوس موږ شالو خوا نه وینو یا د پوسټیریر ویو نه نو میډیل سایډ به بیا دا وي او لیټرل سایډ به دې طرف ته وي. نو انټر اوسیس بارډر په میډیل سایډ کې، پوسټیریر بارډر په پوسټیریر برخه کې موږ ته مخامخ لیدل کېږي. د دواړو ترمنځ چې کومه سرفیس ده نو دلته میډیل سرفیس، او د انټیریر بارډر او پوسټیریر بارډر چې کوم سرفیس دلته لیټرل سرفیس ویل کېږي، او مخې طرف ته انټیریر سرفیس ده. بل اولنر ناچ لرو، اولنر ناچ چې ده هم پوسټیریر نه لیدل کېږي. او ډورسل ټیبرکل لرو، یو ساختمان چې کوچنی بارزه ده ټیبرکل
د ډورسل ټیبرکل اف د رادیوس ویل کېږي. پوسټیریر برخه کې لاوټ فارټ کې موقعیت لري، او بل چې د سټایلایډ فراسس کوم چې په لیټرل د رادیوس کې په لاور فارټ کې موقعیت لري. راځو په لاور فارټ اف د رادیوس کې 15 سورفیس لیدل کېږي او 15 سطحې لیدل کېږي. هغه څنګه؟ یو انټیریر سطحه یا انټیریر سورفیس ده کومه چې پراخه شوې ده. بله چې ده د مخامخ پوسټیریر سورفیس ده چې کومه موږ نه وینو، دا یې 2 سطحې. بله چې ده میډیل سورفیس ده کومه چې اولنر ناچ پکې موقعیت لري، دا چې ده میډیل سورفیس ده. بله چې ده لیټرل سورفیس ده کوم چې سټایلایډ پراسس پکې موقعیت لري، د لیټرل سورفیس دا یې 4. او بله چې د انفیریر پارټ کې ارټیکولر سورفیس فار کارپل بونز، د کارپل هډوکو دپاره د جان جوړولو لپاره مفصلي سطحه ده چې په انفیریر پارټ کې موقعیت لري. که چیرې له د تصویر سره موږ رادیوس مشابه کړو، دلته هم 5 سطحې لیدل کېږي، انفیریر پارټ یا ارټیکولر سورفیس فار کارپل بونز، انټیریر سورفیس او لیټرل سورفیس، او د انټیریر په شا کې پوسټیریر سورفیس، او د لیټرل په شا کې یا لیټرل مقابل طرف کې میډیل سورفیس. نو 15 سطحې په لاور پارټ اف د رادیوس کې لیدل کېږي. نو زموږ چینل در سره سبسکرایب او همدا رقم ته نوموړې د اناټومي ویډیوګانې له خپلو ملګرو سره شریکې کړئ.